شفیق اللہ خان تو جی جدا چیز ہے نا خورا مکان آگے کتنے ڈھیر زور کی ہے او دا رحمان اللہ دے دا رحمان اللہ دے چیتی ویلے سے نا خورا مکان اس پہ اثرہ بالکل نہ گئی پوچھ گئی پورا پورا پاک لیتا تھا او دا رحمت اللہ دے دا خود اوپین اور پسر آخر دے او دا دا وجه چې شی وګوري وای دا خرو دا خرو دا شه په خلا دا وای دا شی نه مال نه دی خو خو بریک اسره پې نه وای دا نه مدولا ته وګوري ها څنګه یې خو دې څه کې لگا تو زهرا کو لگا لا څه کې دا چې دې سمون خو به دې شرمای کٹائی ہوتا ہے وہ خوروا ہوتا ہے روکا ورمان ڈالا وہ سے تو شرم نہیں مکڑا دا وی چاہ رندار تخے پہ ڈبئی